Assalamu alaikum dears, my name is Riaz Hussain and I am here to teach you physics class first year. څنګه چې په مخکینی لیکچرو کې مونږ وویل چې physical quantities هغه بیا زموږ سره further مونږ وویل چې دا په two categories کې divide شوي دي چې یو ته مونږه base physical quantities وایو بل ته مونږ derived physical quantities وایو مونږ هغه base physical quantity هغه define کړو دا example explanation هر څه مونږ وکړو اوس به مونږ په دویم نمبر category چې کوم راځي derived physical quantities اوس به موږ دا وایو چې derived physical quantities څه ته وایو ټیک شو دا هغه physical quantities دي کوم چې د base physical quantities نه derived شوي دي د څنګه چې دا ټاپک دی دا نیم د دې نه ظاهره ده derived نو مطلب دا د چا نه derived دي دا د base physical quantities نه derived شوي دي ځکه ورته derived physical quantities وایي یا موږ داسې ویلی شو چې هغه physical quantities کم چې د نور فزیکل کوانټیټیز په ټرم کې مونږه ایکسپریس کولی شو یا ډیفاین کولی شو دې ته مونږ څه وایو ډیرایوډ فزیکل کوانټیټیز لکه فار ایگزامپل سپیډ مونږ اخلو که نه دا مونږ د وی نه ډینوټ کوو او ایکویشن د مونږ سره د دې دی ډیلټا ایس بای ډیلټا ټي ټیک شوه نو ګوره چې دا ډیلټا ایس چې کوم دی دا ماته څه ښیي دا ماته لینث ښیي او لینث زما سره یو بیس فزیکل کوانټیټي ده که نه او دا ټایم چې کوم دی دا زما سره کومه کوانټیټي ده دا زموږ سره بیس فزیکل کوانټیټیز ده نو ګوره یو خبره یاد ساتئ چې زموږ سره ډیرایوډ فزیکل کوانټیټیز چې کوم دي د 2 or more than 2 بیس فزیکل کوانټیټیز نه دا ډیرایوډ شوي وي بیا په سیکنډ نمبر دغه شان کې فورس دی هغه موږ اف نه ریپرزینټ کوو اف از ایکول ټو ام ای په تھرډ نمبر باندې ایکسلریشن دی ایکسلریشن موږ وایو د ریټ اف چینج اف ویلاسټي ډیل وی بای ډیلټا ټي ټیک شو دغه شان کې ورک ډن دی اف ډاټ ډي مومنټم دی پاور دی torque etc نو دا شان کې موږ دا ټول وکتل according to definition موږ وی کنه یا خو موږ وی چې دا د بیس فزیکل کوانټیټیز نه ډیرایو شوی دي یا موږ دلته وی چې دا هغه فزیکل کوانټیټیز دي کوم چې په د نور فزیکل کوانټیټیز په ټرمز کې ایکسپریس کولی شو یا ډیفاین کولی شو لکه د دې خبرې څه مطلب شو فار ایگزامپل زه دا لاست ون راواخلم کنه پاور دی ټیک شو نو پاور ماس موږ ډیفاین کوو د ریټ اف چینج اف ورک ډن ټیک شو نو ګوره دلته که تاسو وګورئ که نه نو دا مونږ ان ټرمز اف ورک ډن او د ټایم په دې کې مونږ څه کوو دا ډیفاین کوو نو ورک ډن ځان له یو فزیکل کوانټیټیز ده که نه سوري فزیکل کوانټیټي ده او ټایم زموږ سره ځان له یو فزیکل کوانټیټي ده داسې د لاست وګورئ ټارک نو دلته آر مونږ ته څه ښیي مومنټ آرم اف زموږ سره څه دی فورس نو مومنټ آرم دا چې کوم لینث دی که نه دا ځان له یو فزیکل کوانټیټي ده او فورس چې کوم دی ځان له یو فزیکل کوانټیټیز ده نو دې ته ځکه مونږ وایو چې دا ډیرایوډ دي ټیک شو دا ډیرایوډ فزیکل کوانټیټیز دي دغه شان کې سیسټم اف یونټس دی ټیک شو سیسټم اف یونټس څه ته وایي ا کمپلیټ سیټ اف یونټس فار آل فزیکل کوانټیټیز از نون ایز سیسټم اف یونټس لکه زموږ سره فزیکل کوانټیټیز دي نو هغې کې زموږ سره دواړه راځي بیس فزیکل کوانټیټیز هم راځي او ډیرایوډ فزیکل کوانټیټیز هم راځي ټیک شو نو د دې لپاره چې زموږ سره کوم کمپلیټ سیټ اف یونټ یوز کیږي که نه نو دې ته موږ وایو سیسټم اف یونټس دلته ما لیکلي دي ډفرنٹ سیسټم اف یونټ فار ایگزامپل فوټ پاوند سیکنډ سیسټم اف پی ایس سیسټم بیا په دویم نمبر راځي میټر کیلوګرام سیکنډ سیسټم ایم کے ایس په تھرډ نمبر پر راځي سینټي میټر ګرام سیکنډ سیسټم سی جی ایس ٹھیک شو but the most popular system is the system international SI مونږه different system of units مونږه وې په دې ټولو کې زموږ سره most popular چې کوم دی زموږ سره SI system دی system international نو چې مونږه system international وپېژنو چې system international څه ته وایي په 1960 کې international committee د فزیکل کوانټیټیز د ډسکرایب کولو دپاره یو کمپلیټ سیټ اف ډیفینیشن اینڈ سټینډرډ یو د هغې دپاره یو سیسټم اسټابلیش کړه چې دغه سیسټم ته مونږ څه ووایي سیسټم انټرنیشنل ورته مونږ ووایو ټیک شوه in 1960 an international committee agreed on a set of definition and standard to describe the physical quantities the system that was established is called the system international ټیک شوه بیا زموږ سره د سیسټم انټرنیشنل دوه فیچر دي چې دا زموږ سره په آل اوور د ورلډ کې یوز کیږي یوز تھرو آوټ د ورلډ ټیک شو او دا ډیر ایزي او ډیر کنوینینټ سیسټم دی ټیک شو چې په هر ځای کې په دې باندې خلک ویږي او دا یوز کوي بیا دا ایس آی سیسټم په دې 3 ټایپس اف یونټ باندې
دا مشتمل دی چې په دې کې یو راځي بیس یونټس بل پکې راځي ډیرایوډ یونټس او تھرد نمبر پکې راځي سپلیمنټری یونټس نو فرست نمبر به موږ بیس یونټس وایو چې دا څه ته وایي د بیس فزیکل کوانټیټیز د لپاره چې کوم یونټ یوز کیږي دا غي سره چې کوم یونټ اسوسییټډ وي هغه ته موږ بیس یونټس وایو اگزامپل موږ ته پته ده میټر کیلوګرام سیکنډ امپیر کیلوین کینډلا مول دا زموږ سره د اگزامپل دی چې د بیس فزیکل کوانټیټیز د لپاره کوم یونټ یوز کیږي هغه ته موږ بیس یونټ وایو او د ډیرایوډ فزیکل کوانټیټیز د لپاره چې کوم یونټ یوز کیږي هغه ته موږ ډیرایوډ فزیکل کوانټیټیز وایو دغه اگزامپل موږ ویلاسټي ورک فورس اکسلریشن دا موږ راغستې کوم ویلاسټي دوه ویلاسټي موږ د وینا ډینوټ velocity موږ د وینا ډینوټ کوو ټیک شو according to definition the rate of change of displacement is known as velocity ایته موږ velocity وایو نو زموږ سره د displacement دا زموږ سره length دی د length unit زموږ سره څه دی میټر دی او time unit چې کوم دی زموږ سره څه دی هغه سیکنډ دی نو زموږ سره د velocity اس I unit زموږ سره څه شو میټر پر سیکنډ ټیک شو دا شن ورک دن دی ورک دن موږ څنګه ډیفاین کوو چې کله موږ په یو آبجیکټ باندې فورس ولګو او دا د فورس په ډایرکشن کې هغه باډي ډیسپلیس شي نو موږ وایو چې باندې باډي باندې څه وکړو ورک ډن وکړو موږ نو د فورس یونټ دی زموږ سره میټر او د ډیسپلیسمنت یونټ زموږ سوري د فورس یونټ دی زموږ سره نیوټن او د ډیسپلیسمنت یونټ زموږ سره څه دی میټر نیوټن میټر د څه برابر دی د جول اور 1 جول برابر دی ٹھیک شو زموږ سره د فورس یونټ څه دی فورس موږ وایو چې F = ma according to Newton seconds law او زموږ سره د ماس یونټ څه دی کیلوګرام ٹھیک شو A acceleration the acceleration unit زموږ سره د میټر پر سیکنډ سکوير نو زموږ سره د فورس یونټ څه شو نیوټن د acceleration دا شان کې acceleration موږ څنګه ډیفاین کوو the rate of change of velocity ٹھیک شو نو velocity خو موږ د پته موږ برابر چې د velocity یونټ سره میټر پر سیکنډ او د ټایم دی نو ټایم یونټ سره سیکنډ نو دا به شي میټر پر سیکنډ سکوير دا شان کې بلاشه एग्जांपल्स دي نو موږ دا و پیژندل چې بیس یونټ څه ته وایي او ډیرایوډ یونټ څه ته وایي بیس هغه دي کوم چې د بیس فزیکل کوانټیټیز د لپاره یوز کیږي او ډیرایوډ هغه دي کوم چې د ډیرایوډ فزیکل کوانټیټیز د لپاره یوز کیږي ان شاء الله په نیکسټ لیکچر کې به موږ سپلیمنټری یونټس ان شاء الله هغه ډیفاین کوو او دا غي پورا ایکسپلینیشن وکړو